ډېره مننه ګلیار صاحب. کتاب چې دی نو دا په څلورو بابونو باندې زما ډانه دي. لومبی باب چې دی دا باجوړ تاریخ دی، تاریخ او جغرافیه ده. دویم کلتور دی. دریم چې دی نو په باجوړ کې د ادب ابتدا او ارتقا ده. څلورم په باجوړ کې د ادبي تنظیمونو کار او زیار دی. په دغه کې ما کوشش کړی دی په اولني باب کې چې یاره د باجوړ کې کوم د عیسی علیه السلام نه د وړاندې تقریبا د 15,000 کاله وړاندې نه ما حوالې راغستې دي د کتابونو نه، د ډارک رسانلي د ریسرچ نه، او داسې مې په وړاندې باندې دا تاریخ راوستی دی. موریا خاندان دی، او که دلته بیا سکندر اعظم دی، او که بیا بابر دی، او که بیا اسلامي دوره ده، او که څه دي که څه دي، په دې ټولو باندې چې ما یو سرسري نظر اچولی دی د حوالو سره دی، ګر چې په خلاصه کې دی ځکه چې زما د امپل مقاله وه او په هغې کې ما ته په یو خاص محدود چوکاټ کې کار کولو، خو په خلاصه شکل کې مې باجوړ تاریخ بیان کړی دی. د کلتور په حوالې سره دویم باب کې ما په باجوړ کې چې دی نو د دې میلې دي، د باجوړ ګلونه دي، د باجوړ خوراکونه دي، د باجوړ کې علاجونه دي، د باجوړ خلک چې د کومو توهماتو سره مخ دي. بیا په ادبي ارتقا چې کومه شوې ده نو دا د 3,500 کاله مخکې د ابوالقاسم نه ما را شروع کړې ده، او د اوس ځوان کو چې کوم شاعران دي چا کتابونه چاپ دي او که چا نه چاپ چې د هغې شاعري چې ده هغې د عمر یوې حصې ته رسېدلي نو هغې پکې بیا ما راوستي دي. ادبي تنظیمونو دلته چې کوم بنسټ ایښودی شوی محمد خان باجوړي، عبدالرشید خان رشید او نورو ملګرو، هغې چې بیا وروسته کوم ارتقایي مزل کړی دی په هغې باندې چې نو ما خبره کړې ده او کار مې پرې کړی دی. نو کوشش مې کړی دی چې د باجوړ د ادب تاریخ او د کلتور یو مختصره چې دی نو پیژنګلو ولس ته وړاندې شي. زه په دې کې څومره کامیاب شوی یم او څومره پکې ناکام شوی یم دا به چې لوستونکي به دا خبره کوي او هغوی البته یو خبره ده چې د لوستونکو نه او د نقادانو نه به مې دا توقع چې دوی ته په کوم ځای کې کومه خبره راشي چې د هغې د اصلاح دپاره کوشش وکړي هغه ما ته هم راورسوي، او که په خپلې طریقې د مضمون په لحاظ باندې هغه د نورو خلکو سره شریکولی شي نو لا به ښه وي. ډېره مننه.